السلام علیکم ملګرو. نننی کلاس کې موږ درې کمانډ زده کوو. پای کې یو پوینټ دی، ډیوایډ دی او میجر دی. او دا درې واړه کمانډ څنګه کار کوي موږ سره. اول به موږ دې کې د پوینټ خبره کوو. پوینټ به موږ په AutoCAD کې څنګه کریټ کوو. اوس پوینټ ډرا کول لپاره موږ سمپل چې موږ کله پی او لیکو، پی او شارټ کټ دی، نو انټر مې کو، ما ته و چې پوینټ ته کم دی کې وهي. ما خبره لاین چې څنګه موږ کله به ډرا کولو نو هغې کې موږ ته راتلل چېرې سپیسیفای ا پوینټ، نو هلته به موږ ته دا لیکلي چې سپیسیفای ا پاسټ پوینټ، خو پوینټ خو یو پوینټ دی موږ سره دلته. نو زه به کلیک وکړم ډایرکټ، مثال کې ته په دلته وام، ما دلته ووالو، تاسو به ښکاري ډېر وړوکی غوندې پوینټ دلته رالو. اوس که بل پوینټ وښیي نو دوباره به انټر ووهئ، هغه کمانډ موږ سره اکټیویټ دی، بل کلیک کوئ، بل کلیک کوئ، چې کوم څونه پورې کلیک کوئ هغه شان وکئ. او که نه که تاسو وایئ چې په یو خاص ویلیو باندې تاسو پوینټ ووهئ نو بیا به څه کوئ، پی او انټر 0,0 باندې ماته پوینټ ووهه، چې څنګه انټر کو یو پوینټ برته ووهي، پوینټ موږ سره دلته رالو. اوس زه وایم چې دا پوینټ ذرا سټایل چینج کړم، نو هغې لپاره به څه کوم، پی ټي ما ولیکو او دا ټایپ څه په خپله رالو، چې زه څنګه انټر کړم نو دې وخت کې بای ډیفالټ دی کې دا یو سلیکټ دی. دا مختلف د پوینټ سټایل دی، تاسو دا چینج کولی شئ. مثال کې طور پر تاسو غواړئ چې دا پوینټ سټایل دی راشي، نو دا هم دا یو دی راشي، نو دې لپاره ما اوکې کو. اوس به ټول بدل شي. ته وګوره دلته موږ پوینټ والیو، هغه ځای کې هم موږ څه پوینټ رالو. صحیح ده؟ نو دا خو او د پوینټ خبره. اوس بل کمانډ موږ سره ډیوایډ دی او میجر. دا دواړه کار څنګه کوي؟ د دې لپاره زه یو لاین وامه، سټریټ لاین وام تقریبا 10. صحیح ده؟ زه دا وایم چې زه دا ډیوایډ کړم په 1500 کې. موږ ډیوایډ ولې کوو؟ ډیوایډ موږ ځکه کوو بعضې نیم ټایم کې موږ سره پلاټ وي نو موږ هغه تقسیمو. تاسو به لیدلي پلاټینګ چې څنګه کېږي، خلک تقسیموي. اوس دا سټریټ لاین دی نو دا موږ تقسیمو، وایم چې دا دی په 1500 کې برابر تقسیم شي، او دا ما 10 میټره والی پر ایگزامپل، نو دا به په 1500 کې څنګه تقسیموم. د دې شارټ کټ دی ډي آی وي. صحیح ده؟ اول به زه د دې نه کاپي والم، ځکه چې زه به بل کمانډ هم کوم، دا رایې لپاره شو. ډي آی وي انټر سلیکټ آبجیکټ. اوس ما ته وایي چې د نمبر اف سیګمنټ ورکه، څونه سیګمنټو کې ته تقسیموي، نو دا 10 ته ځیم چې په 15 کې تقسیم شي. زه څنګه کلیک کړم نو دا ما ته تقسیم شو، خو ښکاري نه پوینټ رالل. پوینټ به څنګه معلوموم؟ زه را سلیکشن کوم، داسې په دې سلیکشن یې نه کوم، دې کې ما ته پته نه لګي، دې کې ما ته ټول هغه لاین هم سلیکټ کړئ. زه چې لاین دې سلیکټ نه شي، صرف د هغه پوینټ سلیکټ شي. نو ګوره په 1500 کې دا تقسیم کو، نو تاسو پوینټ نه شمارئ، 15 پوینټ به 4 وي، خو د ایسې به 15 وي. ګوره ما خبره موږ د سیګمنټ کړې وه دلته، نو ګوره دلته 1 2 3 4 15. صحیح ده؟ نو سیګمنټ دا دې ته سیګمنټ ویل کېږي. صحیح ده؟ دا یو ایسې ته سیګمنټ ویل کېږي. که تاسو ویل چې یاره د پوینټ سټایل دې چینج شي که نه، نو ما دې نه مخکې کې ویل چې څنګه به چینج کېږي. صحیح ده؟ نو هغه تاسو چینج کولی شئ. سو ګوره دا په 1500 کې تقسیم دی، یو حصه به تقریبا 2 وي، نو ما د دې نه واله تر دې پورې چې زه وګورم نو وګوره 2 میټر تقریبا راغلی. او بل موږ سره دی میجر، نو هغې شارټ کټ دی ایم ای. ابجیکټ به ته سلیکټ کې، چې کله سلیکټ کړم نو ما ته وایي سپیسیفای لینث اف سیګمنټ. هلته خبره کېده چې نمبر اف سیګمنټ، دلته وایي چې سپیسیفای لینث. دلته موږ نه ویلیو غواړي، د لینث ابه غواړي، نمبر به رانه غواړي چې څو حصو کې. هلته موږ 15 حصې غوښتې وي. ما ته به زه به ورته دا ویم چې یاره دا ما ته ته په دغه کې تقسیم کا چې 2 میټر وي. نو ګوره 2 میټر کې مې ورته تقسیم کو چې یو دغه 2 میټر وي، نو رایې به هم تقریبا سیم وي. او ته وګوره زه راځم د دې نه دالم ډسټنس. صحیح ده؟ او ته وګوره دواړو کې دغه فرق دی، کار دا دی، کار یو شان دی. دا صرف ډیویژن کوي په سیګمنټ باندې، چې ته څونه سیګمنټ پکې جوړئ، دا ډیویژن کوي په لینث باندې. صحیح ده؟ دواړو کې بس دغه فرق دی، او دواړه تقریبا سیم دي، د یو مقصد لپاره استعمالیږي. تاسو ته چې کوم اسان وي رایې لپاره یوز کړئ. نننی کلاس کې هم دومره کافي ده. انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو. هغې پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.